بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو داش سبانو يزول بآخر أغلاست دنن غزيد البرزنتيشن موجودة تلاسيمياز يا تلاسيميا غاني تلاسيميا واي يو يوناني لفظ تي تلاسا معنا بحر تشاركي خصوصا دمدي تراني شاوخا سيمي و ايميا معنا هغا مشكل تي دبيني پوري تغلي دينا هغا د وینې هغه مشکل چې د مدیترانې د بهيري پښتا او شاوخوا خلکو کې لومړي ځل لپاره پیدا شوی یا مندل شوی تلاسیمیاګانې د ټولو نه معمول ایمونوجینیک ناروغي دي چې په دې کې اصلي مشکل د ګلوبین جین نقصانونه یا ډیفیکټونه یا مشکلات وي ماشومانو کې دا اصلي غټ هیموګلوبین یا غټ اندازه هیموګلوبین چې دی د یو کلنې نه وروسته ایچ بی ای دی یعنی اډلټ هیموګلوبین دی 5% او ایچ بی ای 2 2-3% پورې د یو کلنې نه وروسته د ماشومانو په وینه کې وي په فیټل لایف کې په داخل د رحم کې د ماشوم هیموګلوبین زیاته برخه فیټل هیموګلوبین وي او چې د دې هیموګلوبین یوازې ټریسز ډیر کم مقدار دی کله نه وروسته پاتې کیږي تلاسیمیاګانې یو ارسي تشوش دی چې د ګلوبین جین په تولید کې د تغییراتو په پایله کې منځته راځي د ګلوبین جینونو د جوړېدو د تولید ریټ یا اندازه دا کمیږي چې دا ګلوبین جینونه ممکن الفا بیټا ګاما یا ډلټا وي او د دې په نتیجه کې کله چې د دې جینونو تولید کم شي د هیموګلوبین سنتیسس دا کیږي ودریږي یا د هغې معنی کیږي د هغه کموالی د ګلوبین جینونو د ګلوبین د زنجیرونو د جوړېدو کموالی د هیموګلوبین د تولید معنی کیږي او کله چې د یو چین یا یو زنجیر جوړېدل کم شي په مقابل کې بل زنجیر جوړېدل زیاتېږي او هغه نورمال بیلانس د ګلوبین چینونو په منځ کې دا د منځه ځي دوه ډوله چینونه په عموم کې سره یو ځای کیږي تر څو یو نارمل هیموګلوبین جوړ شي یو به الفا وي یو بل به نان الفا وي یعنی په ټولو هیموګلوبینونو کې که هیموګلوبین ای دی که هیموګلوبین ای 2 دی که هیموګلوبین اف دی په دې ټولو کې به یو چین د الفا وي او بل چین به د نان الفا وي د یو نارمل په نارمل ډول د تولید کیدونکي یو چین د تولید زیاتوالی دا د دې سبب کیږي چې په حجره کې تراکم وکړي د حجرې ثبات د منځه ویشي او په اسانۍ سره یا مخکې د وخت نه دا تخریب شي هره تلاسیمیا د هماغه انډر پروډیوسډ یا کم تولید شوي چین په نامه باندې یادیږي یعنې هم هر چین چې پکې کم تولیدیږي د ګلوبین د هماغې چین په نامه هماغې تلاسیمیا په نامه باندې یادیږي دغه کموالی د تولید ممکن لږ کموالی وي یا مکمل نشتوالی وي د یو زنجیر که چېرته لږ کموالی وي هغې ته فرضاً بیټا پلس معنا دا ده چې بیټا چینونه جوړیږي خو اندازه یې کمه ده کم اندازه او بیټا زیرو معنا دا چې بالکل نه جوړیږي یا نشته دغه کموالی یو ارسي تشوش دی او پرسیسیو طریقه باندې دا انتقالیږي د زیږون نه مخکې تشخیص او جینیټیک کونسلنګ په دې اوسنیو وختونو کې وایي دا د هغو ماشومانو د زیږون کچه کمه کړې ده کوم چې تلاسیمیا میجر سره زیږي هر ماشوم چې د اوسپنې د مستحضراتو سره یې کم خونی ښه نه شي په هغې کې به او مایکروسایتیک هایپوکرومیک انیمیا ولري په هغوی کې به د تلاسیمیا شک کیږي یعنی کله چې په یو ماشوم کې مایکروسایتیک هایپوکرومیک انیمیا وي او اوسپنې مستحضراتو د ورکولو سره ښه نه شي نو شک به د تلاسیمیا کیږي هغه ماشومان چې بیټا تلاسیمیا میجر لري دا
معمولاً تردري أشبك ماشيني بوري إيه تعراز نور كي او ذني ماشومان ممكن ترپنجو کلونو پر دیه تعراز ورنه کی زکه شمون او تاسو مخکیوی لیچی تر یو کلانه پوری پا ماشومانو کی فیتل هیموگلوبین اندازه زیاده ای و داغی نورس تا کمیگی او فیتل هیموگلوبین به ستیبل ده او آغا ده عراضو زند دو سبب کی شدید خصافت او هیپاتو سپلینومیگلی معمولاً پدی ماشومانو کی کله شاراز ور کی موجود وی خفیف زیړه د لیور ډیسفنکشن د وجینا او د کرونیک هپاتایټس د وجینا یا د انکریزد هیمولایسس د وجینا په ماشومانو کی معمولا موجود وی علیکم السلام د شدید انیمیا عراض ممکن په مریض کې یعنی نخې پکې موجود وي چې هغه د انټالرانس ټو اکسرسایز دی اریټیبیلیټي د زړه مرمرونه ساینز اف فرینک د ښکاره فیلیر نخې په دې ماشومانو کې همدارنګه بونی ابنارمالیټي ګانې یا د هډوکیني تشوشات یا ابنارمالیټي ګانې هم موجود وي چې په هغې کې فرنټل باسنګ یا د فرنټل هډوکو راوتل د مخ د هډوکو بارس کیدل او د غاښونو مل اوکلوژن یا یو د بل سره ګډوډ وصلېدل همدارنګه انفیکټیو ایریتروپویسس په دې ماشومانو کې موجود وي او دا د هایپر میټابولیک حالت سبب کیږي چې په دې کې تبه او FTT موجود وی هایپر یوریسیمیا هم په دې مریضانو کې معمولا منځ ته راځي تلاسیمیا سپیکټرم یا تیف یا پراخواله تلاسیمیا ټریټ ماشومان څه کمی نښې لري دا ماشومان یا دا مریضان معمولا مایلډ انیمیا لري او د ریډ سیل انډیسز یا د سرو حجرو شاخصونه غیر نورمال وي اب نارمل ایچ پی ایل سی معنی غیر نورمال وي او په دې کې معمولا ایچ بی ټو او ایچ بی ایف دا لوړ وي په دې مریضانو کې هایپوکرومیا موجود وي مایکروسایتوسی موجود وي خو انیسوسایتوسیز یا ان ایزوسایتوسیز پکې موجود نه وي یعنی د حجراتو سایتونه معمولا نورمال وي او په دې کې همدارنګه ټارګیټ سیلز موجود بھی پہ تلاسیمیا ریٹ کی تلاسیمیا میجر یعنی مقصد دا دے چھے تلاسیمیا سپیکٹرم تلاسیمیا ممکن خفیف وی مخکی منگوی لے او یا دا دے چھے شدید وی خفیف شکلی تلاسیمیا ریٹ شدید شکلی تلاسیمیا میجر دا حالت چھے متاسف تے پہ ٹرانسفیوجن ڈیپینڈنٹ امینیمیا باندی سپلینومیگالی باندی پہ ہاگو ماشومانو کی irregular یا inadequate transfusion support تر لاسه کی دې ماشومان کې معمولا سپلینومیگالی زر من سره راځي د هډوکی تاسو سویا شکار په کې من سره راځي کروت ریټارډیشن په کې وي هیمولایټیک فیس په کې وي په خصوصا په ماشومان کې چې درملنه یې نه شي یا ناکافي درملنه شي په پریفرل سمیر کې په دې ماشوم مریضانو کې ممکن سیویر هایپوکرومیا مایکروسایتوسیس مارک انیسوسایتوسیس فرګمنټډ سیل پولیکروماسیا او نیوکلیټیډ آر بی سیز او کله کله ایمیچور لیکوسایتونه په پریفرل سمیر کې موجود وي لابراتواري معایناتو کې وایي چې سی بی سی په دې مریضانو کې پریفرل سمیر معمولا کافي دی تر څو شک د ناروغۍ وشي یعنی په دې مریضانو کې لومړی د تاریخ کې نه بیا په لابراتواري په معاینه کې په سی بی سی او پیرفرل سمیر کې داسې شواهد منځ ته راځي یا مخې ته راځي چې سړی د تلاسیمیا شک ورنه کولی شي په تلاسیمیا میجر او انټرمیډیا کې هیموګلوبین لیول معمولا د 2 او 3 ګرامو په منځ کې تموج کوي په دې مریضانو کې ایم سی وی یا مین کارپسکیولر والیم او مین کارپسکیولر هیموګلوبین دا معمولا ټیټ وي ریټیکولوسایت کاونټ پکې لوړ وي او لیوکوسایتوسیس پکې موجود وي شفټ ټو د لیفټ یعنی خام لیوکوسایتونه معمولا دوران ته ازادیږي پلاتلیټ کاونټ یوزوالي په دې کې نورمال وي تر څو چې هایپر سپلینیزم منځ ته نه وي راغلی پیریفرل سمیر کې همدارنګه هایپوکروماسیا مایکروسایتوسیس پولیکروماتوفیلیک حجرې نیوکلیټیډ آر بی سیز بیزوفیلیک سټیپلنګ کله کله خام لیوکوسایټونه دا لیدل کېدی شي ایچ پی ایل سی مخکې یادونه وشوه مخکې د دې نه چې
لومړی ترانسفیوژن وشي باید د غې د پاره وینا وخصل شي او ولېګل شي په ایچ پی ایل سی کې د ایچ بی ای نشتوالی یا د ایچ بی ایف لوړوالی معمولا دا تثبیت کیږي او همدا تشخیص هم تاییدوي د ایچ بی ای ټو سویه دا دومره مهمه نه ده خصوصا د بیټا تلاسیمیا میجر دپاره که چېرته ایچ بی ای ټو لوړ وي د درې نیمو نه یا درې اعشاریه نهه فیصد نه لوړ وي نو دا د تلاسیمیا ریټ څرګندونه کوي د معامو یا د معمول اختلاطاتو درملنه په دې مریضانو کې وي ایچ ایس سی ډي یا هیماتوپویتیک سټیم سیل ترانسپلانټیشن دا د علاج یو ښه هغه دی احتمال یا امکان کوي وړاندې کوي یا موجود پیش کوي سره دې چې کم کورنۍ به دا تحمل کړی شي ځکه دې باندې ډېر زیات مصرف راځي ډېر زیات خرچه ورباندې راځي نو کم فامیلونه به دا د دې مصارف برداشت کولی شي منظم بلډ ترانسفیوژنونه او د چیلیسټینګ عناصرو توصیه کول دا اجازه ورکوي چې ماشومان اډلټهوډ یا کهولت ته ورسیږي یعنې د پریمچور ډیت مخنیوی ورباندې کیدای شي باید وینې د ورکولو نه مخکې د وینې خوندیتوب په اړه ځان مطمئن کړی شي او د لایف لانګ چیلیټینګ درملو اخیستلو په اړه ځان مطمئن کړی شي هغه مریضان یا ماشومان چې شدید تلاسیمیا ولري هغوی د ترانسفیوژن درملنې ته اړتیا لري بلډ ترانسفیوژنونه به هغه وخت کې شروع کیږي چې کله په مریض کې لا اعراض منځته نه دي راغلي او کوشش باید وشي چې د ترانسفیوژن نه مخکې هیموګلوبین نهه الی لسو ګرامو کې وساتل شي یعنې مخکې دې نه چې هیموګلوبین د لسو یا نهو نه کم شي باید ترانسفیوژنونه شروع شي او د دې نه کمېدو ته پرېنښودل شي تر څو ګروت پر مخ ولاړ شي او ډیفارمیټیګانو مخنیوی وشي چیلیټینګ تیراپي د آیرن اوورلوډ او د ارګان ډسفنکشن د مخنیوي لپاره دا مهمه ده یعنې د بلډ ترانسفیوژنو سره باید موږ تاسو په مناسب وخت کې چیلیشن تیراپي هم شروع کړو ځکه که دا ونه شي اوسپنه په بدن کې تراکم کوي مختلف د مختلفو اعضا او وظیفه خرابوي او دا هم د مړینې لپاره زمینه برابروي نارمل ډایټ نارمل غذا د فولیک اسید د سپلیمنټ او ویټامین سي او الفا د ویټامین ای د سپلیمنټو سره باید ورته ورکول شي د مریضانو کې به د اوسپنې مستحضرات نه ورکول کیږي د چای د خوراک د ډوډۍ د خوړو سره د چی څخل دا د اوسپنې جذب د کمېدو سبب کیږي او مریضانو ته ګټه رسولی شي د وینې ترانسفیوژنونه او انتانات ویښه دا ده چې په دې مریضانو کې لیوکوسایټ پور پیکټ ریډ سیل ورکول شي تر څو په دې کې د ترانسفیوژن ریاکشنونه غشي وي ځان ساتل شوی وي په دې مریضانو کې به د ترانسفیوژن نه مخکې اسټامینوفین او ډایفینهایډرامین دا ورته ورکوو تر څو د فیبرایل او الرجیک ریاکشنونو پیښې کمې شي د بلډ ترانسفیوژن مهم اختلاطات چې دي د هیپاتایټس بی او سی انتقال دی ایچ آی وی انتقال دی د اوسپنې اوورلوډ دی دا غټ اختلاطات دي هیپاتایټس بی واکسینیشن او ریګولر منظمه ار جی بی د هیپاتایټس او ایچ آی وی حالت لپاره دا د روټین کیر یوه برخه ده یعنې د مریضانو کې به د هیپاتایټس بی واکسین هم کیږي او د هیپاتایټس او ایچ آی وی لپاره به وخت په وخت مریضانه چارل کیږي دې مریضانو کې به فولیټ فولیک اسید هم ورکوو دا ضرور دي او فیرټین لیول به په منظم شکل څارو تر څو د آیرن اوورلوډ حالت تر څاغه لاندې مانیټورینګ لاندې ونیول شي یعنی وخت په وخت به د فیرټین لیول کتل کیږي تر څو آیرن اوورلوډ وڅارل شي ډېر لوړه ترانسفیرین سویه چې دا وایي د لکټوفیرینو چې دا یو پروټین دی بکټیریوسټاتیک تاثیرات لري نو هغه چې ترانسفیرین ډېر لوړ شي د دې بکټیریوسټاتیک خواص ته کمزوري کوي هغه مریضان چې بلډ ترانسفیوژن نه اخلي په هغوی کې د
یارسینیا انټیروکولایټیکا انتاناتو پیخي نسبتا زیاتی منسره زی چې په دې حالت کې تبه او اسهال به ماشومان کې منسره زی او هغه مریضانو کې چې ايرن اوورلود باندې اختوي په دې کې مقصد هم دغه مریضان چې بي ټي کېږي په دې کې ايرن اوورلود منسره زی او په دې کې باید د یارسینیا انتان پیخي زیاتیږي دا به د جنټانسینو په څیر سره تداوي کېږي همدارنګه فنګسي انتانات لکه میوکور مایکوسیس او بکټیریا د انتانات کلستریم مونوسایتوجن انتانات په دې کې منځته راځي او د مناسبو درملو سره به تداوي کېږي د په دې ماشومانو کې د مړینې او همدا سبب د مړینې او د ارګانونو د تسمم همدا سبب د اوسپنې اوورلوډ دی اوورلوډ کېدای شي چې د هضمي لارې نه د اوسپنې د جذب د زیاتوالي او یا د متکررو ټرانسفیوژنونو په نتیجه کې منځته راشي معمولا مریضان د اندوکرینوپاتي یا د اندوکراین ډیسارډر تشوشاتو نښې ښکاره کوي لکه فردن ډیابیټ پکې منځته راتلی شي تایرایډ ډیسفنکشن او د ګروت او سیکشوال میچوریشن تأخر دا پکې منځته راتلی شي ساده طریقه د مانیټورینګ دپاره ساده طریقه د سیرم فیریټین لیول د ارزیابۍ دپاره دا ده چې مونږ ساده سمپلس میتډ فار مخه ساده طریقه د ایرن سټیټس د څارلو دپاره دا ده چې د اوسپنې د سیرم د فیریټین سویه دا وخت په وخت باندې وکتل شي دغه ټیسټ د سیرم فیریټین لیول دا ممکن د ځیګر او د زړه د اوسپنې سویه دا صحیح هغه نه کي معلومه نه کي بلکې انډر استیمیټ کي یعنې د دې نه نشي معلومېدی چې په زړه کې او په ځیګر کې څومره اوسپنه جمع شوې ده نو د دقت دپاره وي لیور بایوپسي لیور ایمارای او ایکوکارډیوګرافي کیدای شي وشي همدارنګه ټي ټو یا ټیکنیټیم ټو کارډیاک میګنوفای کارډیاک ایمارای دا ډیره ښه هغه ده چې معلوم شي چې په زړه کې څومره اوسپنه جمع شوې ده پاتې برخه به په بل پریزنټیشن کې ستاسو حضور ته وړاندې شي د توجه نه مننه